خدای گو چې نه پیژني ځان پښتانه ګرځي په دې سری ګریوان پښتانه چې د پښتو ډله پې نه درنېږي داسې پښتون پیدا د موره مشه د محبت میوه غیار چې تی خوري د ضمیر ونه یې سمسوره مشه د محبت میوه غیار چې تی خوري د ځوانۍ ونه یې سمسوره مشه په نوم پښتون چې پښتو نه پیژني داسې پښتون نه پښتو کونډه ښه ده دا ککرۍ د اډو جوړه نشي د دې الواد نه خو مور شنډه ښه ده چې په سر مونځي تاوان پښتانه پریدي چې هر ځای په میدان پښتانه خدای کو چې نه پیژني ځان پښتانه ګرځي په دې سری ګریوان پښتانه چې د پښتو شمله پې جګه نشي چې د بلچا د مټو زور جوړیږي چې په پښتو ورته ځان بد ښکاري دا چې خپل قام لره پیغور جوړیږي چې پت ښېګړه توره ننګ نه لري مینه چې پت ښېګړه توره ننګ نه لري مینه وفا او غیرت نه پیژني چې دړ احساس ورسره زړه کې نه وي د خپلې خاورې عزت نه پیژني څه به کم دغسې ځوانان پښتانه داسې په ښځو کې نران پښتانه خدای ګو چې نه پیژني ځان پښتانه ګرځي په دې سری ګریوان پښتانه چې د خپل حق د بیلېدو دپاره چې د پښتو په ننګ کې نه ودرېږي د خپلې خاورې خپل عزت دپاره چې د خپل قام په څنګ کې نه ودرېږي دغه اوده زلمي به څوک رایخ کي سرتورې پیغلې تشالونه غواړي خدایه په دې پښتنو څه چلو شو تیارې د ظلم مشالونه غواړي په نورو لارو دی روان پښتانه څومره بدبختي په ایمان پښتانه خدای ګو چې نه پیژني ځان پښتانه ګرځي په دې سوري ګریوان پښتانه راځي چې بیا سور انقلاب راولو چې په دې خاوره مړه ګلان راځي چې بیا سور انقلاب راولو چې په دې خاوره مړه ګلان ژوندي کو دا قرباني زمونږ د وینې غواړي چې د بابړې شهیدان ژوندي کو د ازادۍ میوې بله وخورو چې د پښتو باغچو له وینې ورکو ښه په اخلاص او صداقت باندې ټول لاسونه یو بل له د مینې ورکو انګاره نور چې په خفګان پښتانه چې ګور ته نه ځي په ارمان پښتانه خدای ګو چې نه پیژني ځان پښتانه ګرځي په دې سری ګریوان پښتانه د پښتنو میاندو په غیږ کې نازولي بچي د خپل وطن په خړه خاوره لوبېدلي بچي کله چې لوی شي دا نیازبین او ښکلي ښکلي بچي ځي بل وطن ته د خوارۍ او مزدورۍ دپاره میاندو رالوی کړه د سیټانو غلامۍ دپاره په کراچۍ او په پنجاب یې ځوانۍ وسېځلې مجبوره میاندې د بچو جدایۍ وسېځلې مسافرو مې د ظلمو زندګۍ وسېځلې که پښتونخوا مې اتیا ځله د جنت نښه ده خو سرې ګریوان د هر پښتون مې د غربت نښه ده